حمزه په دغه ټیم کې جذبه کې راغی ورته وی اے ابو جهل او اے سردارانو ما ایمان روړې دي زه مسلمان شوم ما محمد باندې ایمان روړو او ستاسو زور ګورم ستاسو طاقت ګورم راشه کوم مخالفت کول شي نو وی کې مخالفت زه سره چکم نه مرګ ته اګو ځنه بیل اسلام والسلام روانو د حرم شریف طرف ته بیت الله شریف طرف ته د ابو جهل ولاړ دی چې کله ورته دوه کتل ډېر زیات کنزل وینا بدر او ډېرې سپکې سپکې خبرې ورته وکړې نبی علیه الصلاة والسلام خبرې په دې غوږ باندې واورېدې او په دې باندې واپس کوي سلیسې هم ورته ونه ویلې روان شو دغه ټیم یو وینځه یو ښځه ولاړه وه هغه راغله او حضرت حمزه ته ویلې وی اے حمزه وی ابو جهل چې ستا درواره کومه بې عزتي وکړه او ستا درواره ته کومې سپکې خبرې وکړې او کم کنزل وینې ورته وکړل نو اے حمزه که چېرته کې ته دغه ټیم موجود وي تا به دا خبرې نه وې برداشت کړې حمزه دغه ټیم پورې چې کوم دی لا مسلمان نه دی کافر دی ښه خو لیکن چې کله یې واورېدل غصه شو غصه او غصه پرې راغله او د ښکار نه راغلی و فوراً چې کوم دی د ابو جهل په تالاش کې ووته چې ابو جهل به اوس کوم ځای کې روم مسلمان نه دی ګورې دا خبره واورې لیکن د خپل وراره هغه خبرې او د هغه کنزل وینا پې بد ولګېدل نو ابو جهل پسې ووتو لیکن د دې خلکو عادت دو حمزه به چې کله د ښکار نه راغې یا سفر نه به راغې لاول به تله بیت الله شریف ته او بیا به د هغې نه پس خپل کار پسې ووتو نو فوراً راغې بیت الله شریف ته راغې چې ویې کتل ابو جهل یو ځای کې حرم شریف کې ناست دی او چې کله حضرت حمزه سوی کو نو فوراً راغې دا دا چې کوم ورسره د ښکار هغه غشې دغه ورسره ولیندو په هغې باندې ابو جهل په دې مخ باندې وینې ترې روانې شوې وی ښه ته زما رواره ته کنزل وینا کې بد رد وي او زه به جمدې یمه ته به ورته سپکې خبرې کې او زه به جمدې یمه نو دغه ټیم ابو جهل سره نور سرداران ناست وو هغې راپاسېدل د دې دپاره چې زمونږ د ابو جهل ملګرتیا وکړو او حمزه نه بدل واخلو ابو جهل ورته ویل نه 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 وی په ارام کښېنئ وی واقعي حمزه په خپل حالت باندې پرېږدی ما چې نن د حمزه درواره کومه بې عزتي کړې ده کومې خبرې مې ورته کړې دي او کم کنزل وینا مې ورته کړې دي واقعي ما ورته نن ډېر زیات بد رد ویلي دي حمزه په خپل حالات باندې پرېږدی حمزه په دغه ټیم کې جذبه کې راغی ورته وی اے ابو جهل او اے سردارانو ما ایمان روړې دی زه مسلمان شوم ما محمد باندې ایمان روړو او ستاسو زور ګورم ستاسو طاقت ګورم راشه کوم مخالفت کول شي نو وی کې مخالفت زه سره چې کوم نه مرګ ته کوم او زه مسلمان شوم حمزه چې کله کوټ راغې سوچې کو چیرې ما خوړې په جذبه کې چغي وایې چې مسلمان شوم او ما ایمان روړې ما خدا خوزه دوکا شوم د خپل پلان نکو دین نه پرې غوته دا مې چلو کو نو بعد روایت کې راځي وی دعاګانې کولې چې یا الله که دا محمد صلی الله علیه و آله و سلم په حق باندې وي نو یا الله ته د دین دا خبر زما په زړه کې پخه کې او که نه په حق باندې نی دا زما د زړه نه وباسې وی سار چې راپاسېدو الله پاک ته دا اسلام نور هم پړه کې مضبوط کړو او بعد روایت کې راځي چې راغې د خانه کعبې پورې کلک ودرېدو او جلاګانې کولې چې الله ما خو په جذباتو کې دا فیصله وکړه یله زما په زړه کې حق راواچې که دا محمد په حق باندې دا دین زما په زړه کې مضبوط کې او که په حق باندې نه وي یا الله زما دړه نه چې کوم دی دا محبت یې وباسې نو الله پاک ورته ایمان نصیب کړو خو ناشنا نقطه ښه عالمانو یو نقطه لیکلې ده وی حمزه صاحب ته چې الله پاک دا کوم ایمان نصیب کو او دا کم چې کوم دی لوی دولت ورته میلو شو او همیشه لپاره جهنم نه بچ شو جنت لو والا جوړ شو وی دا ولی ویل دا چې کوم دی دغه ټیم کې د حق مخالفت وشو ځکه پیغمبر حق باندې وکړه د پیغمبر مخالفت وشو کنځل وینا وته شو او ته چې کوم دی تله په غوسه ورغله نو چې کله یو حق کار کیږي او تله په غوسه درغله الله بدل مقام مرتبه درکوي او کله یو ناجیز کار کیږي تله په غوسه درغله نو ته چې کوم دی په دې باندې د خفګان اظهار دی کو الله دې کوم دی حمزه صاحب ته په دې باندې ایمان نصیب کو چې پیغمبر مخالفت وکړو ایمان روړو په نیت باندې نه وتلی صرف غوسه ورله ورغله چې د مار واره د پیغمبر دی او خلک د الله طرف ته ولی او ابو جهل ورته کنزل وینا کړی دی وی پدی ورله غوسه ورغله او دغه غوسه د برکت او تعالی په ایمان نصیب